زهین زاده شمالي وزیرستان د ملي د تاجر برادری صدر یم او میر داغه نوسته سکیمه کړیو دو د نقصانات په د دکاندارونو نه سامان د نقصانات د ازاله په بارښه مې د پریس کلب مخشه نوسته کړیو دو میر تقریبا یولس میاشتې د پولیټیکل څنګه تیرې کړلې خو چا میستر شاه خبره ونه کړله میر مجبور شوی د ورې د درنامه په مرلی او میران صاحبونه وکړه ادینه بعده میر احتجاجي تور باندې رواني بانی پریس کلب مخشه میں احتجاج وکړلو ایس بیا میر مخشه لای عمل پېښور دا او پېښور مخشه میر پریس کلب مخشه احتجاجي کیمپ لگاوی ادینا بعد د میر په پېښور نه بعد د میر ټارګټ چکیم دا آغا په اسلام آباد باندې دا مون محمد رحمان د میران شاه تر خپل جنرال سیکرټری لکه څنګه تاسو پاته دو چې میر تا چکیم دو 20 ډیټ په خبره شروع کړای شو 14 جون 2014 20 تاریخ او 20 په 14 تاریخ باندې 20 تاریخ نه مخشه په میش باندې کرفینا پیدا شولا میش کی مادو ډاګ ډګ بازوري نه تنظیمیه ته پر شول میش په وای وای جوړه کا پراشا ورو اتلی او میش کی مادو ادګل وژه تندر ادګ آی ڈی پیز میش د بانی ڈی آی خان د پېښور په مختلف علاقې شه تیر کړل میر میرم شاه بازوري نه ډاګ ډی پر شول تنظیمیه ته په قربه په ملي نه میر جایدات یړه په پوت شو د خور سره خور شو نن میش صدر مملکت پاکستان چیف جسټس پاکستان چیف آرمی سٹاف پاکستان وزیر اعظم پاکستان او کور کمانډر خیبر پختونخوا تمیر دا اپیل کی چې میش په دا زخمې باندې دا پټای وکړو میش ته دا چې کومه خپل ما وېزې د سامان رکو میش چې کومه دو ډېر ستړي ست منشوري او میش ته چې کومه دو امی جای دا تینا په قرضې شلول او میش ته خلک چې کومه دو په کېره باندې ښنه سلې میش کاتې په شلولې میش دا غسول کی دا امیر اپیل کی چې میش ته خپل نقصانات رکو